د عامه روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې د هیواد په کچه 10 زره روغتیايي رضاکاران فعالیت کوي چې 50 سلنه یې ښځینه دي. د ټولنې د روغتیايي رضاکارانو د ورځې د نمانځلو په مراسمو کې د هغو روغتیايي خدماتونو یادونه او ستاینه وشوه چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې روغتیايي رضاکاران سرته رسوي. بسیار احساس خوشایند دارم که امروز در جشن آمدیم. دیگه بسیار در بین مردم هستیم. احساس خوب بسیار زیاد خوشایند است که ما به خدمت مردم هستیم. ما همیشه به طور رضاکانه و مردم خود خدمت میکنیم. خدمات ما خیلی زیاد است از کارکنان صحی، بخصوص به طور مثال یکی است که مسا به سوی تغذیه طفلایی که می باشد ما در هر ماه وزنگیری داریم و اگر طفل به مسا به سوی تغذیه باشد و کلینیک رجعت می دهیم که او صحتمند شود. د عامه روغتیا وزارت مسؤلینو وویل په کومو لرې پرتو سیمو کې چې روغتیايي مرکزونه او روغتونونه شتون نه لري، روغتیايي رضاکارانو هلته په ښه توګه روغتیايي خدماتونه وړاندې کړي چې په تیر یو کال کې له 400,000 زیاتو ښځینه ناروغانو ته روغتیايي خدماتونه دوی ترسره کړي او په نورو بیلابیلو برخو کې د ناروغانو لپاره لومړني روغتیايي مرستې رسولې دي. د 10,000 په شاوخوا کې د ټولنې روغتیايي کارکوونکي شتون لري چې 50 سلنه یې ښځینه دي. 15,000 روغتیايي پوستې او 1,816 د ټولنې روغتیايي څارونکي. از بودن در این پروسه که رساندن خدمات صحی به مردم و جامعه خویش در سطح نواحی و قریه‌جات می باشد افتخار داریم. مسؤلین وویل چې د روغتیايي رضاکارانو هڅې او فعالیتونه د قدر وړ دي او دوی په ټولنه کې په رضاکارانه توګه ناروغانو هیوادوالو ته روغتیايي خدماتونه ترسره کوي. د عامه روغتیا وزارت په عموم کې زموږ طب وقایي ریاست خاصه توجه دې ټیم ته لري. ان شاء الله تل به هڅه کوي دغه ټیم فعال وساتي. لمن یو ترڅو وکولای سو د روغتیا برخې همکارانو په مرسته د ټولنې پر بنسټ روغتیايي خدمتونه پیاوړي کړو. دا یادونې وړ ده چې د ټولنې روغتیايي رضاکاران په لرې پرتو سیمو کې خلکو ته وقایوي روغتیايي خدمات، تبلیغاتي روغتیايي خدمات لکه روغتیايي زده کړه، د کورنۍ مدیریت، درملیز روغتیايي خدمات لکه کوچنیو ناروغیو درملنه کول، د بیا رغونې روغتیايي خدمات، همدارنګه وقایوي خدمات لکه د اوبو د کلورین کولو تابلیت، د ماشو جالونه او د روغتیا پوهنې مواد تر خلکو رسوي چې د مور او ماشوم د روغتیا پالنې په برخه کې د پام وړ خدمتونه ترسره کړي دي.